تو پاکستان کی عام خلق خپرے دا تو خدا قسم چه 99% دنیا چلی وی چه دنبال قانون دے قرآن شا وی کنه وی خزی وی تو خدا باورو کا دنیم وی دنیم زمان پر غور کے دنی دی پلار روانم یو تنگا کسا کیاو پر مخرال ما تل چه مولانا سید سلام علیکم مولانا علیکم تا خزی سوک دا وزف لانائیم نا مشعور دا مال خان سنگ این ویالی دا شریعت بکل رازی مال دا خود یعنی کنا تا پوسو پا کنا ویال چانا مالا زی اولکنا ویوال خود یعنی دا دا کانا استرگی ہوا زیان چی شریعت زراشی چی منگم چر تا پارام کینو اڈم اما تا تاسو خیال را بی دمیم وی چه دمال قانون دی قرآن شی دمیم وی صرف دیکھو گو رئی دا سرمایہ دارو خزی آنمانی چه دمال قانون دی قرآن شی دام بر فرائی نیخی چه زورتا ویا آنمانی دیکھو گو رئی دی پاکستان کی بیگم گلسوم دا وزارت تم دیر ضرورتو مل قرآن دو کدائی وزیر اکڑینے وی پلاور کی جلوس ویستے انہوں دا قومی اسملے دا ممبران و خزو دا جلوس قیادت کولو چہ سو کوئی کی پدے ملک با اسلامی نظام رازی دا قومی اسملے دا ممبران و خزو ورون آخری خبر ارتا کم دیر ستڑے ما او پا سر ممدر دے دا ٹول سیاسیان لگیا دی کر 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 الیکشن دے و جمہوریت تے الیکشن دے و جمہوریت تے زمان یو بلا کی دارا زوام چه دا پاکستان علاج الیکشن او جمہوریت نده دا پاکستان علاج دا ایران غلد انقلاب ده نعره تکبیر نعره مولانا محمد امیر بیجی گرسد انقلاب دا پاکستان علاج 9 کروڑ پاکستانیان دی چه 2 کروڑ خو میالال کری نہیں کنا نو دا 1 کروڑ دا سری زامن کی گی نا کدا تاسو دا سڑی زامن کرو نو پا دے مخمی تکے دولا کا سیاسی پاٹائی دی الیکشن چوشی بیا با مرتبانی ٹیپر با پکیوی گازر با پکیوی مولائی با پکیوی صحبہ خرمانائی با پکیوی عرب علا با پکیوی ازغر خان با پکیوی ازغر خانم دا الیکشن پا وقت کیا سڑی دا سناس کی وی مونگ لبا سیٹونا کوٹا سسٹم باندے راکوئی پا ٹول پاکستان کے دو ٹانگے سڑی ورسر نیشتے کوٹا سسٹم ستاسو دے مردان مرگری ہو دا ازغر خان ندا سناشتے مونگ سر پا کوٹا سسٹم باندے تقسیم کوئی ملکہ تاثر سی دو ٹانگے سڑی پا ٹول پاکستان کے نل رہی دا مرتبان با بیا جوڑی دا غر سکشی بھئی دعا کوئی چی یا اللہ غیبی یو نیک صالح او یو خم مسلمان او دا سے جابر پا دے ملک راولے چی پا سکنٹونو کے دا ملک قانون قرآن شی او دا ملک قانون حدیث شی دا غلن تاسو گو رئی دے شرم دلی حکومت تا شریعت بینچونے جور کری پا شریعت بینچونو کی یو جد چی دے دا غسترگن کگی نماوی علکہ دا کانے لری کئی دے بینچنا دے با دے یو پا دے بلن لاز غس کی زکا چی بتا یو شے دو دوخ کاری احوال دے کار تاسو خیال را گئی جی مالدائیو پا کی پینگے دے دا لری کئی آ شریعت بینچونے پا پینڈائی کی کینولی مچان شہی آدھے فیصلہ نیشت دیر تا سیزیولک سیبتلے ہو پا دیر کی اعلانو کو چی ما آغاز دے اسلام دے دیر نہ اکڑو نمال آغاز دے اسلام خود غار حران پا مکہ کے شوے ہو دے دیر کی بل پیغمبر پیدا شو چی دے تی آغاز ہو دا زمون قوم دے دا زمون ملک دے پا لس میلہ کے ورطا دیروال گٹ شیلی لس میلہ زمون چیف منسٹر سب کرک تتلے 3 قسمہ ڈانس ورطا خلقوں کرے چی پر پسی بنی تزوارا لگ دا ٹول راغلی مالکہ دا لکی مکی خلق پکشتا ہے دیر دی ریمہ دا شرمی دلو بچو وک شای پاسی دا دے جلسی لگ بے غیرات تاسو لے شرم ندر زی چی نور ملکونو تا حکومت لارشی سوک ورطاوی ٹوبیل راتاو کنا سوکوی سرک تراتا جوڑ کا سوکوی کوئے راتاو باسا تاسو ورطا پلس میلا کے گڑا کڑی
لس مینت او پینزه قسمه دانسم ورته کړی دی تاسو له شرم نه در کار مې څه دی چې زه به وزیر ته دروازې جوړو کار مې څه وزیر سره به څه چل کې حضرت عمر نیمه شپه وه بار ووتو چې بار ووتو یو وکیل ما ته وایي چې مولانا صاحب ستاسو حکومت چې راشي تاسو ملیان به بار وګرځئ ما زه د دې په حق کې نه یم چې ملا حکومت چې راشي د دې په حق کې نه یم ویل ولې مال تجھے او بے وفا ہم زندگی کا آسرا سمجھے بڑے نادان تھے ہم ہائے سمجھے بھی تو کیا سمجھے دبویا اس نے کشتی کو جسے ہم نا خدا سمجھے اگا ملیان چی مفتی محمود سڑی کری او پاغ زے کی کینولی چل تا دوی رسائی پا کلون و نشوا کے دے دا مفتی دا مرگ نرستو اگا ملیان لار دا زیولک پا غیق کی کیناس بیا دی منیانو نا تپوسو کئی چی دا فل رامان ولی خلاف یہی تاسو ولی چی دے دا پلار پزے ولی ناستے تاسو پا دے مدرسو کے خپل زامن نائب محتمی مان کری نبی او ای تاسو کری نبی یو مدرسی والا دی داو کئی چی زوی نائب محتمی کرے نی یو امام دی داو کئی چی زوی نائب امام کرے نی نتخو خپل مسلی لخپل زوی تیاره مدرسی لدی زوی که اهل ده و که نده ور تا دی ور فیت کرده ده اینجی او فل رحمان غنده غیرتی جغتمن ده زیاولک پا مزغو که و بس کلو والا آده ده مفتی پا سیخ نکی نه پیدا کئی پٹول پاکستان کے فلرامان غند غیرتی او جرتمن پیدا کئی دولو نمخ کے بزلت ورکم چزا خپل کور کے کینا ممتان من تاسو خطول تخت بخت برقرار دعا گانو کولو والا ایزی اولا اغا سری تا چی چا پلس کالا کی دے اسلام بیڑا تباکا او گوری دے زی اولا تو حکومت کے قدم بیر تا میوزک سنٹری دی قدم بیرتا دم خانے او کنجر خانے دی قدم بیرتا دا وی سی آر سنٹری دی دا دا دپا دور حکومت کے راشی راشی چی اغا وی سی آرو نا در تاو خیم چی اللہ دے پناہ رکی اللہ دے امان رکی وی سی آر دے کسٹم ڈیوٹی لرے کرا چی دے رحمت نا سوک محروم پاتی نش فل رحمان گندے غیرتی او جرتمن پیدا کئی او ڈیرو والا استاز بنو والا استاز کوات والا استاز او زمون نزدی بزرگانو نامی بیت صلح اخلم لگ دے گریوان کیا ہوگو رئی خدای تا ہوگو رئی دا خدای غلوی ورزی تا ہوگو رئی چا خدای تا با پیش یئی لگ دے گریوان کیا ہوگو لما تقولونا مالا تفعالی اتا مرون الناس بالبر و تنسونا انفسکم وانتم تتلون الكتاب فلا تعقلوا ساقل ہو کے یہ خدا بندگان پخپلا چت سکے اگر دج نور جمال کی صدا یعنی ملا صاحب گدڑ حلال ہے اللہ مردار ول استاد نور جمال کہندے کہ حلال ہے ول نور جمال اکھنے لالا ول تیرے پھر میں کتاب دیکھا اور کہ زما زوی ولی جی بز کتاب راغست خلق وردنا سی امیا سنو کتاب وچ مسئلہ لکھیا نے کہ جتھے میاں دور جمال گدڑ شجڑ سب حلال وہ پدی کتاب کی لکھنی چی نور جمال چرتا ہی گدڑان می دڑان ٹوڑ رہا ہے جی زمین کور دے نور جمال کور دے زچ سکوم اغار سر آوا دی ویچ چا کول آغا تیغگو نکر او چی چاکتا اغن استرگی ہوئی ندیتا وایا چار شیطا دے انصاف پا نظر گو رہی تاس چگل گردی دا گاما گا سیٹے را خوشی کری دی چی فلا رامان دے شریعت بیر خلاف تے پلی رامان دے شریعت بیر خلاف تے پلی رامان دے شریعت بیر خلاف تے دا فلا رامان پلار نا سا پاغا وقت کی ہوا تا چی دا شریعت پا بل خبری کولی سا تے پاغا وقت کی ہوا تا فلا رامان دا شریعت بل خلاف نمی یو مولانا سب نا چاہتا پوسکو ریچے دے شریعت بل نمانلو سرس نقصان رازی
هغه ورتل شریعت بل نه منلو سره نقصان ناراضي البته اسلام آباد کې نقصان راضي ته پوه شئ خبره شریعت بل دی چلتا وجود نشتا وجود نو دیو جن عزیزانو خيار شي سوچو کوي ملے اتڑائی آو او پی جنائی آغا خلق واو رئی چه دا حکومت پا دے وقت کے چوک مر گرے دے دا یاد لرائی چه لوئی دشمن دا شریعت امت چوکی چه مر گرے زکا چه پا لس کالا دور حکومت دا زیاولک کے اسلام نم دم رو شرمولو چه آئین دا سو دا اسلام نم بالی خلق بوئی چه ماف کا ماما داستا اسلام منگلی دلے پدی خبرہ پوئی گا ناجیدانو الحمدللہ ستاسو پدی سوابے کی علماء ہم دیر دی دا مولانا قاضی فضل اللہ صاحب پا ہر حیثیت خدا پاک کامل پیدا کرے دے کانگریزی حیثیت ہوئے او قدیمی حیثیت ہوئے اور بیا پدی عمر کے دا خدا میرا بانے تا گورا دا طالبان ازان مشر کرے دے او د طالبانو خدمت کوي لګیا دي د دم لا مضبوطه کوي بل په ثوابای کې هغه ورځ مې ولی خان ته ولی خان ته دلته په نېشنل اعلان ډیر دي کنه نا سرپوش وا ورته ولی خان ته یو مړي دوا تر راغلی مال خان خبره واوره دا قوم دی دی کې دو قسمه خلق یو مالدار دی او یو غریبان غریبان او متیا کالا پا نیشنل پوری زانو مگلو دا خیو رزی مخیو نکتو او غریبان ام دا سلیخ کالا پا ملا پوری زانو مگلو دا خیو رزی مخیو نکتو خیو رز پا پاکستان کم دا مالدار او دا سرمایہ دار او دا غریب نشت غریب دا تیا کالو نا دا پیرنگی دا زمانے نا وحل دیو تکول دیو وحل دیو تکول دیو جیلو نا دیو مصیبتو نا دیو کورو نا دیو تالاشی دیو دا پولیس دکی دیو وغیرہ وغیرہ معاملہ تولا دا سرمایہ دا مال خان واورا ید دم دا پلار نظام بدل کا ویلت سو کم مالداؤ کا خان نواب و سرمایہ دار چه دا دری ڈلی پا پاکستان کی وی او دا پاکستان غریب خورا زکتا نو کمبل امراشی پا قبر می متیازی ما پا خبرو پوئی گا خان و نواب و سرمایہ دا او سب بیلا خبرو دا چه تاسو اللہ کا خان تٹنگی دیش دا خان چه پا دی وقتی غل را دیگی غل دلت خان شاد پی را دی او دیا ملیان چه از امون خدا کمی سنم لگ گگنی دی اے خان شاد پی را دی او دا غریبا کچر ترشتیا شاہ پرا بیگی نو منگا ورطوش غل دی دخلینا آکا رشتیا شاہ تی مغل شی او چه دا خان رشتیا غل را بیگی نو منگا پدا نو جوبا ناسی ورطرا نو پا ایمانی وای منگ با جنت تا زو جنت تا بزو نو دے سوابا استاسو یو لیوانی را غلی و مات ما تاویل چا بجلگر مولاتی مالاو لخت او سور سر دا داسی ویل تا بجلگر مولا دیر چگه چه وحی مالاو زیما ویل غوک کی دا کنی دی لخت تاو گورا دا دا غوک پیس کدی وام زگا براوشم چه دا سره لیوانه دیر اشتیامی اونو وی مال کاکا خبر کوا ویل جنت می ٹکڑی ٹکڑی کو اس تمی او گرزو جنت نشتا چه نا پا قبر چالاوی چه جنت تلارو او نه چاته د جنت دواو کی جنتونه نشته او په دوزخ کې مې خصي خواله دي او تازه کړی مې دی اور دا خلک داسې په قطار قطار رالیږه چې پکې وراچوم لیونی شوې ابی مې لیونی شوه په تورجینی باټینګن غواړي جنت ته ګوره او دې قوم ته وګوره جنت ته ګوره او دې خلکو ته دېخوا وګورئ د لوی لا د لوی لا ور دے کوڑ کے لا ور دے دل تو تانا مشتا کر کم جا گیا جنڈا چخری دا تانا دا جنڈا کا اشنا دروازہ ہاں جنڈا کی کر زارو کا ہے کا خبر ہو رہی تانا شتا کن دیکھو گو رہی پوڑو کی لا ور کی تانا
که انجیل پکی پروت یا تورات یا قرآن یا زبور بل چه خونش دی د پیرنگی قانون پکی پروت ٹھیک ده پولیس پکی د پیرنگی د پرکتو نوکران ناست ٹھیک شد پا ورو کی لاور کی ستاو زمامنس کی تنازه پی خشت جگل پی خشت د قاضی فضل الله جماعت د خدای تانه ده قانون پکی د خدای پروت ده ایسی چو پکی د خدای ناست ده دیکھ شو ناستے پکی ستاسو منس کی تنازہ پی خشو دا خدا تانم شتا و دا پیرنگی تانم شتا او تا دا خدا تانا پریخو دا پیرنگی تانے تلاڑی نو دا دا خدا تانا با قیامت کستا شفارسی کی نو بخنی کم جا نرالی پا دیمی پوئی آخر دا مرگ نرستو خو تاسو بخنا پا قرآن کوئی کنا مولا توائی طالب توائی چالا قرآن واپس وائی جزر میں اوبر دیگر دا قرآن بوائی چز پروتو ما پا جماعت کے دا دورو لاندے پروتو ما پا ما کے دا دفل کلیوا وان تنازات فی شئن فردوه الاللہ والرسول قرآن وی زما دفع موجودا وا چکخ پلو کم سے تناظر آلا نو بخدے تانے تور شئی نو قرآن بوئی زمان قانون او بخدے تانا موجود آوان او تا د زندگی فیصلہ دے پیرنگی تانے تیولا نو قرآن بوئی بخدے پا ذات میں دی قسمی کدی شپارا سکما او دیکھو خواہ گیا قیامت وقال الرسول يا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا پیغمبر براشی او دخدا پا عدالت کے بداوو کی چه پروردگارا داغ قوم دے چه دنیا کی ستا قرآن پوری ٹوکی کولے ستا قرآن ور تسپک کاری دو چه پیغمبر دادا وو کی او قرآن در باندے دادا وو کی نو آئے پا ایمان دا خلاصی لار بدی بھی ایمان پیدا کئی دا تحصیل ثواب خلقو چه دا ننا پا دے ملک تحریک شورو کئی چه من با دا ٹول ثواب فیصلی چی دی دا ننا دا ثوابه دا علماء او دا خدای پا قرآن بانی بید دا تحصیل ثوابی چه ده چه مچان پا کی بنگی گی او سپی او پیشو گان پا کی گرزی او سوک ولنیز دی ورنش دا ایمان پیدا که زیاولا که نراولی تا خود پزان راوسته شکن ستاو زما جگره دا نو چه پیرنگی قانون تملار شو یا بیتا گاتی یا بیزا گاتا بلچر خونی کن خویا بی گاتی نو قرآن تم چلار شخو یا بے تگتی یا بے زگتم کنا نو ظالمہ دے کے فرق سدے یہ اس پنگیرے بڑھارا گئے پینزش پیتے جیربا باندے چا سر جگڑا ہو پینزش پیتے جیربا جج ورطہ شریعت ہو کئی پچائی کے آغا زمانوں ورطہ خودلے وے چھ پدے کو ما پسرا گئے وے چھ اول ندا قصہ در تکو ما کا گتم آئے خو شریعت کو ما کا نی گتم نو نی کو چه قصه را تا تیره کلنو بیلو ده مال گتی مالو رگا چه زستام لا ما تکم دام رای گیا و پا گیرو میرو کار نکی وی جماعت بغروی تا بناستی فکی حک پشانی پا گیرو کار نکی داسی گیرو پدی ولو واخم بیری واخم تا پوشی پا گیرو کار نکی دم را گیره تازه گومنز بی پکی دوره دیدره زلواله لای تسپی بورد برگتم که بیلم چه قصه را تطیره که مال گتی او پکی بیلو دا ویلستان امن ورکری مال دیر دیخه کری چه خبر را میدان تا شو فیصله میولی کلا چه دی بیلو دان داغ نصر الله نوم او دی صفی الله چه دی او گتل جج یعنی چه فیصله اولی گلا جج چه ورت اعلانو کو دو گیره رو دیو ویل ما تا خونالی چو تا گتی آ جج ورت اعلان ماما آغا پا سیزا زب نیم خبر ورشت پا دیر تکی اغلا کبزا ورکا کنی جیل تا دیستو
چراغ سیب پا دا دوار اللہ سے ویر کئی اس او گیر را شو کئی ہائے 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 ولی ولتا خویل چی تگا ٹھیک نا مال ماما تا زما پا خبرہ نمی پوشوے زمکا پردائی وا نو چی پردائی تا سر پاتی وے نو بیلل دے او چی پردائی مال خپل حق دار تورا سیدو نو تا او گٹلا کنا زما مطلب داو چی تگا ٹھی عمر لمی دا جہنم نا خلاص کرے تر مرگ ساتا پوری را سر خبری ونکی وچی زمانون باورتا چاگستو یل بے خدای دے دے دین دنیا خرا مال ستاف آخرت خراب دے کور دے وران دے او ما حق کری دین دا زمون دا خلق ایمان نو ایمان پیدا کئی او دا زندگی فیصلی قرآن تا کئی دا علماء چستاسو پدا لور سپیکرو کے شپا ورس ترجمے کئی دا غلورشی تاسم ورسر کے لئے دا سپینگیری نہیں دا سپینگیری سپینگیری دا چه بلیس دا کار رئے سوا دا دینے چی جماعت کی تخیر گئی او بعد او رزم جوڑا کری دا دا زی دا قرآن درس کی کئی نہیں دا حدیث درس کی کئی نہیں دا فقه چرت یو کتاب نور لیزا چرت پر استاد شروع کی دا غیر درس کی کئی نہیں چه آخر خاتمہ مخیر دا مل فیصلے دا زیاولک دلاسا خو سر دست آثار نخ کاری لیکن خپل خپل فیصلے پدی علماء او په قران کول شروع کلي پدی علماء او په قران کول شروع کلي پدی علماء او په قران کول شروع کلي